السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته. زه مهان اجاز شیرپو د فرمان کسکر د ایډیا نه مخاطب یم. امید لرم تاسو به جگ جول ټیک ټاک او خوشاله بئ. حقیقت دا شو چې د فرمان کسکر یو ډیر ښه شعر لیکي، ډیر ښه غزل لیکي، ډیر ښه نظم وي او ډیر ښه سوچ او ډیر ښه ضمیره دی. امید دی چې تاسو به د خوندونه والی ما سره خوا کې ولاړ. السلام علیکم فرمان کسکر صاحب، کلیوال رنگ سلمان خان کلیوال رنگونه سلمان خان د کلیوال رنگونو نه د دې دم ځل ډېره مننه شکریا را کوم. او د دې موږ را ډېره لر جنرال او دا باران کې دې ځل ډېره شکریا ادا کوم. مننه جی. زمنګ د فیج نوم دی کلیوال سلمان خان کلیوال رنگونه. د دوی نظر ډېر مشکورم چې دومره قیمتي ټایم موږ لرا کو. حقیقت دا چې ډېر موږ په سخت راتو شو، خو چې موږ د دوی د قیمتي ټایم چې موږ لرا کو دوی موږ بار بار مشکور یو. ډېر ډېر مننه. د پروګرام پتم مو شه ان شاء الله پروګرام به ګوره ډېر مزه به کوي. بس اجازه پته وغوړو پروګرام به سیده جی به اجازه غواړو. د الله فامان د پروګرام په انتظار اوسه د نو شیرونو.